مسافر د بل وطن یم او ته کور یې مورې. زه مسافر د بل وطن یم او ته کور مورې. څومره ناچاره به زما تصویر ته ګورې مورې. راته یادیږي مازیګر د کلي چې به ووتو د کوره په شکر د کلي. هغه خواږه خواږه یاران مې څه شول، خواره واره شول در په در د کلي. خدایا دا د چا زار پرې ولګېدو، چې مونږ ټول یو کړو بهر د کلي. په هره سیمه یې ګلان ټوکېږي، زه به یادومه کوم نظار د کلي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما خوږو قدرمندو کتونکو څنګه ښه؟ امید لرم تاسو به ښه. زه یم ستاسو سره ډاکټر ګلاب خان، ځکه چې اوس خیر ایم بی بی ایس کوم کنه. نو زه یم ستاسو سره ډاکټر ګلاب خان. نن د اختر ورځ ده او د کوره بهر یو. نو خفه هم یم او خوشحاله هم یم. خفه په دې یم چې د کوره بهر یو، خویندې وروڼه مور پلار نه یوازې جدا اختر تېرو او کلي نه بهر یو. خوشحاله په دې یم چې خدای داسې سینیئرز راکړل، خدای داسې ملګري راکړل چې د سره خفګان ته مې نه پرېږدي. کم چې عبید شو، صبغت شو، سیف الله شو، حسین شو، سجاد شو، نو خدایشته چې ډېر زیاته مینه راسره کوي، ډېر زیات خواږه سینیئر دي زمونږ. اختر پروګرام به انشاءالله ځان خفګان ته یوازې نه پرېږدم. انشاءالله پروګرام کومه مونږ سره اوسئ، پروګرام انجوای کوئ، ویډیو خوښېږي مخې ته به شیر کوئ، دوستانو سره شیر کوئ چې انجوای کړي. او مسافری د ژوند سره تړلې خبرې دیار سبا کیږي. بس مونږ سره اوسه. څوک د کم زیدې نیمې سدې دا په حالن کې دا ټول ام بي بي اس ډاکټران دي. تاسو چې دي زه تاسو ته خیمه چې دي د چا سنوم دي او د کم زیدې او کار سره دا جوړي استواد يم حلیب وینم دي او مطلب دلته می دا خو مسوت او الرګي می راوړم. ها دا الرګو ولا دا افتاب مینم دي رسوات يم او کار ټوټل کار دمان دا ور رسو مینو افتاب مینم دي د سوات ته او شپ د دمپوخ کم منیجر چې دم پوخ پر دی. ها دا دې زمو سره السلام علیکم. زمانم دې افتاب احمد زدل تا کان مسکور شک یم ایشر مې جو سټوډنټ یم او زه چې کوم دې پاکستان کې د سواتی ما نه سره پر خیر نه. زمانم میکائیل خان دې د سواتی ما دا سیخان انچارج یم. سیخان انچارج دې. او دا میر کو ستوره. زمانو منیس خان دې د سواتی ما سره مهمانې خصوصي د جوزدینو د ټیکو د پاره چې کوم پروګرام دی، ټیکو د پاره افتابو هغه پروګرام هغه څه او د دمپو د پاره چې دی نو نو افشا چې کوم دی د دمپو او زموري دغه څه کوم دمپو ته خراب کړی سبای بس چې ان شاء الله نو خرابې نه مخ مګو د خرابې دوه هم تاسو نه کوی. ها شاته یا سر لږه د دمپو د پاره څه د وړه دغه د سره پاره دی د دمپو د پاره د پدې سر د پاره دی پدې سر د پاره کنه بس هغه لږه دی. Thank you.
دا به تیکو پروګرام دی. تیکو پروګرام کې دا ډاکټر شاه په نگرانۍ کې. شاه با سلام علیکم. زینو مواله کم زی یو زه بیسیکلی د کورمی جن سیم او پاتې کیږم پېښور. او د دې کار سره دلته هو بس ایم دی سټوډنټ نه نه دلی دی دوستي څخه کار کوي دا تیکو د غیره کړی تیکو تیکو منیجر په ټیم کې دي څوک شاندي سلور کا ټیم کې دا شاندي واسته ګډوخه چې دا نو هغه کړ شو تیار او اوس کې دود کم مواد چي نو هغه ودی تا چې دګس سره لګیاره الوګان لګي رو الوګان ها بس الوګان په ټول کې دی کنه تا د دم پوک زموري هغه سره دم پوک د شروع کړه ده دا اوس لګي دی یو طرف ته د ټیکو پروګرام باندې کوم چې دا کرافتاب لګي دی دې طرف ته یا سر سره لګي دی پیړیا کی اوړاږي کی د دم پوک لپاره ڈاکٹر عمر دیم په دې مشن کې ځان شریف ښه نه دا شو ادرک شو زیبا زیبا دی خراب شه په دې کوسه سوال جوړیږي جی وای تا دا لپس دا ثابت اوګا او ټماټر پیاز دا ولي کې خلل دا ما دې د پر لپس کې خو دوکان دا خپل مو ګور منی کې دا به تب جوړ کی صحیح شو او دا تل دې دا کم تب چره او کوم دې نه کوم ګور او ځکه بدن دې دغه تل شي کم غوخه شي دا ها نو دا دې سره تل نو غوخه په خشي او ډیر زبردست شو ګوره پرور په وجه دې ګټون ته ونوځي هغه شي چې تب شي د نن تب سره د عمل کې دا ولي شي ها ځکه چې ما ها دا به سړي وسو دا به موږ تیل ورواڅو تیل تقریبا موږ څنګه ګلاسه اسکول موږ ګلاسه تیل ورواڅو ها دا به اوس خپل خپل جن تیل ورس لاندې به تیل ورس ها دا دینه بعد دې او به موږ چور دې دینه مخ ها دا دینه بعد موږ سیب د سر دو دا وړو به لګو ها دا وړو موږ دې لپاره لګو چې دې نه تب ونوځي بهر دې ها شېډو مال ګل دا شېډو مري ها وا دې موږ وړو لګو ها لګه دا دې باندې چې سر کې خو دې دا صاحب جوس پدان دې غوښه غوښه تر غوښه تر راځي ها غوښه چې نن تب خپل سوچ کوي دا نه بس شي دې زبردست خوند کې باندې څنګه دې ستاسو په غوښه غوښه خبر به څنګه خوږي ان شاء الله دې نه بوخه بس ان شاء الله بس موږ سره اوسه یوري دا به دیوس ما سره ډاکټر انیس وډیګرام نه او جو سره دې مې دیوري مرګي را غوندو بس درکو باندې دې ګلاب رور سره لګای او لته شي ته راځي تاسو مش مرزار کا لګي را غوندو لګي را تکم شي دیوري روان دی کنه پدې کې د ټولو نو وزګار خلک ته تاسو ته هم سرپ او سرپ دا و کار سره له تا نه وړي وړي دا ډاکټر راکی په د سرپ ته غټ کار وسی پراله دا غټ کار دا کنه چې پارا کوي یو دا یو ډاکټر نه ډاکټر رحمان ډاکټر زمادو ادا څو تاسو خپله جن ډیر زبردست انسان دی دا درخه نه وایي ها ورنه نه وایي دا دا کله ټول دې را تړم کو ته خو زمونږ د کلی پوزې جانانه صاحب شاه دې دا دا لرګو کارو کو غریب ستړی شوی دی ها چل یار یار نه شو بس دما پکې کو لگا ستړی شو ډیرو جو
بس کی ناوری دا فورزما چکر لگوما تی گیلی دا دی سیٹ اوز تی کو سسٹم روان دے دا دا دم پوک سسٹم روان دے او دا گشی دے کڑائی دا کڑائی دے دا وسا افتاب دی گیلی دا ہری زری ڈی رجیت او پیاز کٹ کٹ ٹماٹر کٹ او کٹ ادا ماشاءاللہ ہر قسم دی دے کڑائی تی کی دم پوک افتاب سب کی یار دا وڑ سر جاتے نہ یار جاتے شروع کڑا یار جاتے دیکھا نا تو دا پیپسی گلاس نہ رکھے قسم پر دے او دا پیپسی گلاس سر سن دکھے نا سن او ډیر خوند وکړو.